د روسوال کړي دي چې ما دا اوریدلی دي چې مسلمان واده نه کړي نو جنت ته نشي تللی. ایا دا خبره صحیح ده او که نه؟ او بله ده، ولې وایي نشي کېدی چې یو سړی دې تقواداري او د ده دې واده نه وي؟ بله مسله په دې سوال کې کړې ده، وایي آیا داسې نشي کېدی چې یو سړی دې دیندار وي او د ده دې واده نه وي؟ په دې سوال پوه شوې که؟ وایي ما داسې اورېدلي چې واده نه جنت ته نشي تللی. موږ سره به هم ډېر شی ناشي که دا خبره داسې شي ډېر دی جنت نه وزار کړو. جنت ته داخلېدو دپاره په شریعت کې دا شرط نه راغلی چې ده به واده وي. اولنۍ مسله خو دا ده، خو چې یو سړی کله په ځان باندې یېرېږي او ایمانی گڑ وڑکی گی نو بیا پا دو واجب دی جلی سو کی دیو دو کی. او کده گناونو کی پریوز واده نکی دی گنانگار دی، بی دی گنانگار دی. دویم سوال دا کده ولوی نیشی که دی چه سلی دی واده نیو تقوی دار دی. منگوی دا کی دیشی خو نا دیرن دیر لگ بای دیسی. لکه عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یو کس تویلیو وی واده دیشتی اگوی نا، وی ما یمنعوک الا عجز او فجور. دو کی یوی منع کرده تا دا واده نا، یخو عجز طاقت تی نرسی دا واده او سید، او یا فاجر او فاسقی بلس گناونا که زکا واده نا که. نو منگم دا که وجود بخبری جی نادرن، ما داوی که نادرن چې یو سړی به واده بهینی دا به تقوادار او دیندار دې دلس دی واده جدا مسله ده. اگر که په شریعت کې دغه رهبانیتونه هم نشتی در تصوف ولا مسلک او مذهب دی چې واده مه کوه چې دین دینه خرابي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یولس بیبیانې دي او هغه د دیندارو امام دی او صحابه کرام، یعنی د شمار یو څو صحابه کرام دا نه یم چې واده نه دی کړی، دا نه یم ایم د شمار یو څو صحابه کرام داسې دي چې یوه ښځه یې کړې ده بس. نور اکثر سلور درې سلور درې دوه سلور درې دوه. نو که چېرته له دینداري دا وایي چې واده مه کوه، بیا خو صحابه کرام ودونه نه کولی. بس صحابه کرام راغلي وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې اجازت یې اخیستو چې که ته اجازت راکړې موږ ځان خسي کړو د شهوت به ختم کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړو چې دا قسمه خبرې په اسلام کې نشتی. نو ضرور وایي چې ولې داسې دي کېدی چې یو سړی د واده نه وي دی تقواداري. موږ وایو کېدی شي خو دا نادرن دي چې کېږي. نور چې واده نه کوي نو یا خو عجزه دی پیسی نشتی او یا فاسق فاجر دی. اکثر د بیماران چې په نورو فحشیانو کې اخته وي دوی مودونه نه کوي. الله دې موږ ساتي د فحشۍ نه. خو داسې سړی به یې ضرورت نه لري چې دې ته چې یوه ښځه راولي کور ته، نه هغه څه نورې لارې کولو کړي.